سلام لیدونکو، وخت مو په خیر. د نن تازه او مهم خبرونو ته خراغ لاست لمینه یوټیوب چینل څخه. د ولسمشر غنی د حکم له مخې د شتمنیو د ثبت او څیړلو ادارې تر چتر لاندې د 1400 وزارتونو او دولتي ادارو په ګډون د اطلاعاتو د تبادلې شبکه جوړه شوه. په کابل کې د ناټو ملکی استاز اسټیفانو پونتیکورو د امرلا سالی سره لیدنه کړې. ډاډ یې ورکړی دی چې یاد سازمان به تلپاتې سولې ته تر رسیدو له افغانستان او ملي امنیتي ځواکونو سره اوږه په اوږه ولاړ وي او په دې برخه کې به خپلو هر اړخیزو همکاریو ته دوام ورکړي. مارشال دوستم د ترکیې په انقره کې د دغه هیواد د بهرنیو چارو له وزیر داود چاوش اوغلو سره په دوه اړخیز اړیکو خبرې کړي دي. د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر افغانانو سره د هر اړخیزې همکاري ډاډ ورکړی دی. د ولسمشر غنی ویان صدیق صدیقی په خپله یوې مرکه کې ویلي دي چې د طالبانو د 400 بندیانو په لیست کې 650 داسې جرمونه ترسره کړي وو چې په اعدام محکوم شوي وو او همداراز 1650 نور یې بیا د نشه‌یي توکو په قاچاق کې ښکېل وو. د پاکستان د نیشن ورځپاڼې وایي د امریکا په مالی ملاتړ پر ډیورن فرضي کرښه د ازغان تار غځولو پروژه له کوم مزاحمت پرته په چټکۍ روانه او نږدې راتلونکي کې به یو مخ بشپړه شي. د ملکی هوایی چلن ادارې مسؤلین وایي ټاکل شوی چې د افغانستان ټولو هوایی ډګرونو مسؤلیت له غوث ملاتړ ماموریت ځواکونو دوی ته وسپارل شي. د ملي پراختیا شرکت وایي دا مهال د جبل سراج سیمنټو فابریکې د ترمیم او بیا رغونې چارې 15 سلنه ترسره شوي او دوو میاشتو کې به بشپړې شي. د افغانستان د ریل پټلۍ خپلواکې ادارې عمومي رئیس او د ټولګټو وزارت سرپرست یما شمس وایي چې د هرات خواف ریل پټلۍ رغنیزې چارې 95 سلنه پر مخ تللې دي او ډېر ژر به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د پاکستاني روپۍ په وړاندې په مقابله کې د ډالرو بیه نوره هم لوړه شوې ده او پوهان وایي په پرانیستې مارکیټ کې د لاک ډاون ختمېدو وروسته د ډالر غوښتنه زیاته شوې. د سعودي عرب حکومت لخوا د وړیا تیلو معاهده ځنډېدو له امله په پاکستاني روپۍ فشار زیات شوی دی. د پاکستان نظامي چارواکو په یوه ناسته کې افغان سوله د سیمې امنیت او ثبات لپاره اړینه بللې او د افغانانو د خپل منځي خبرو پر ژر پیلېدو یې ټینګار کړی دی. او په وروستي خبر کې راځي چې هندوستان کې اسلام ته د سپکاوي په تور درې کسان وژل شوي دي. د ریشیا ټوډي ورځپاڼې د راپور له مخې دا پیښه د یو فیسبوکي پوسټ له امله د هند په بنګلور ښار کې رامنځته شوې ده. قدرمنو کتونکو، دا د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا او نورو خبرونو په پاک رب سپارم. د الله پامان.